السلام علیکم. نن کلاس کې به مونږه د grade 10 میتھمیټکس شروع کوو. چپټر نمبر 1 quadratic equation. نن به مونږ quadratic equation وایو او دا شانتي د quadratic equation solution وایو. په factorization method دا شانتي completing square method باندې او دریم په quadratic formula باندې. د ټول نو مخکې مونږ د quadratic equation باره کې و چې quadratic equation وایي څه ده. د quad مطلب دی square او په quadratic equation کې به highest power د variable مونږ سره 2 وي. هغه equation چې کوم په دې شکل کې لیکل شو مطلب ax square plus bx plus c is equal to 0 د ته مونږ quadratic equation وایو. د ته مونږ سره د variable مطلب د x highest power چې کوم دی هغه 2 دی. ریډ چې کوم مونږ ته په دې ایکویشن کې ښکاري a b دا مونږ سره کوفیشنټ دی او کوم چې په بلو کلر کې ښکاري مونږ سره دا c دا مونږ سره کانسټنټ شو کوي او په بلیک کلر کې چې کوم دی دا مونږ سره ویریبل دی او بل مونږ سره په پینک کلر چې کوم 2 دی دا مونږ سره ایکسپوننټ دی یا پاور ته هم ویلی شو. د quadratic equation solution طرف ته راځو. In quadratic equation can be solved by factorization method, by completing square method or by quadratic formula. मतलब په دې درې طریقو باندې موږ یو quadratic equation solve کولی شو. اولنی میتھډ موږ سره factorization دی. Factors of an expression are the expression whose product is given expression. مونږ سره دلته 40 is equal to 8 multiplied by 5 مونږ لیکلی دی. مطلب د 40 په ځای باندې مونږ 2 فیکټرز 8 او 5 لیکلی شو. کله مونږ 8 او 5 په خپل منځ کې ضرب کړو نو دی نه مونږ سره انسر 40 راځي. ٹھیک ده. مطلب د 8 او 5 زموږ سره د 40 فیکټرز دي. نو دغه شانتي په الجبریک ایکسپریشن کې هم چې کله مونږ د الجبریک ایکسپریشن فیکټرز ولیکو نو چې کله مونږ د خپل منځ کې ضرب کړو نو دی نه به اوریجنل ایکسپریشن واپس خامخا جوړیږي. بل د فیکټرایزیشن مطلب دا دی چې موږ یو ایکسپریشن مطلب په فیکټرز کې سپلیټ کوو، په فیکټرز کې تقسیم کوو. یو ایگزامپل اخلو یا یو کوېسچن اخلو په دې باندې موږ سره یو کوېسچن دی x سکویر پلس 5x پلس 4 از ایکول ټو 0 دا د فیکټرایزیشن په تھرو باندې سالو کوو. د ټول نه مخکې به اول دا کوېسچن په سټینډرډ فارم کې ولیکو. نو آلریډي دا کوېسچن چې کوم دی موږ سره په سټینډرډ فارم کې دی. مطلب سټینډرډ فارم دی ته وایي چې موږ سره اول هایست پاور والی او بیا پسې مطلب کمی. نو موږ سره آلریډي x سکویر پلس 5x پلس 4 از ایکول ټو 0 په سټینډرډ فارم کې دی. اول به x سکویر او 4 په خپل منځ کې ضرب کوو موږ. د دې نه موږ سره جوړیږي 4x سکویر. دا به ځان سره نوټ کړو. اوس چې د میډ والا کم موږ سره ټرم دی 5x. نو 5x موږ په ډفرنټ شیپس کې لیکلی شو. مطلب 1x plus 4x د دې نه 5x راتلی شي. دغه شانتي 2x plus 3x هم لیکلی شو. د دې د کیلکولیشن نه هم 5x راتلی شي. دغه شانتي 7x minus 2x د دې په ځای باندې هم مطلب د 5x په ځای باندې هم 7x minus 2x لیکولی شو. مطلب د درېونه سچویشن کې موږ سره انسر 5x واپس راتلی شي. خو دلته به یو خبره ځان سره یاد ساتو چې دې کې موږ هغه ټرم راخلو یا هغه ویریبلز به راخلو دلته چې کومه د کومه په خپل منځ کې موږ ضرب کړو د دې نه موږ سره 4x سکویر جوړیږي. کوم چې موږ سره د فرست او د لاست نه جوړ شوی x سکویر پلس 4 نه مطلب 4x سکویر جوړ شوی. نو په دې 5x په دې چې کوم موږ درې لیکلي دي کې به هغه یو رالو چې کوم د ضرب نه دا جوړیږي او دویم چې کله موږ د کیلکولیټ کو په خپل منځ کې او د دې نه واپس 5x جوړېدی شي. نو دلته موږ کوم یو راخلو. دلته تاسو وګورئ د ته مونږه فرست ون مطلب اولنی 1x او 4x ته راولو نو دینه موږ سره 5x واپس جوړېدی شي. اوس په کوېسچن موږ مخکې څنګه لیکو. x سکویر په خپل ځای ولګېد، د 5x په ځای موږ ولیکل 4x پلس x او 4 په خپل ځای باندې ولګېد از ایکول ټو 0. اوس به فرست 2 او لاست 2 دا په خپل منځ کې تیر کو جوړې به واخلو. د اولنی x سکویر پلس 4x د موږ سره x کامن کیږي. نو چې x ته موږ کامن کو موږ سره پاتې شو x پلس 4 او دغه شانتي د x پلس 4 نه هیڅ هم نه کامن کیږي. نو چې کوم ځای کې څه نه کامن کیږي نو موږ به دلته 1 کامن اخلو. نو چې کله موږ 1 کامن واخلو نو موږ سره پاتې شو x پلس 4. دلته به ځان سره بله دا خبره یاد ساتئ
چې د پرنتیسز منځ کې همیشه فرست ځای کې چې کوم موږ سره x+4 پاتې شوی دی نو سیکنډ پوزیشن باندې به هم موږ سره خامخا x+4 راځي. نیکسټ که تاسو خیال یې موږ سره په دې ټول اکویشن کې x+4 په 2 ټایم مطلب 2 ځای کې دی دا موږ کامن کولی شو دی نه نو x+4 چې هول کامن کوو موږ سره به یو x پاتې شي بل به 1 پاتې شي مطلب x+4 into x+1 is equal to 0 پاتې شي. موږ سره 2 possibilities دلته مطلب دا که دا اکویشن موږ x+4 یا په x+1 باندې ډیوایډ کولی شو. نو اول به موږ په x+4 باندې دا ډیوایډ کړو چې کله به دا په x+4 باندې ډیوایډ کړو نو x+4 د x+4 سره ختم شو نو x+1 is equal to 0 پاتې شو. دغه شانتې اوس که +1 موږ رایټ سایډ ته شفټ کړو نو x is equal to 1 بشي. سیکنډ پاسیبیلیټي دا راک چې دا اکویشن موږ x+1 باندې ډیوایډ کړو نو x+1 به د x+1 سره کینسل شي یا تقسیم بشي او دغه شانتې x+4 is equal to 0 بشي. بیا 4 به موږ رایټ سایډ ته شفټ کړو نو د x ویلیو بشي -4 نو موږ سره د x ویلیوز دلته راځي -1 او -4. دویم طریقه موږ سره د کمپلیټینګ سکویر په ذریعه باندې موږ کوادریټک اکویشن سالو کولی شو خو دلته موږ سره یو 5-6 سټیپس دي چې دا به موږ یاد ساتو. اولنی سټیپ دا دی چې همیشه به کوادریټک اکویشن موږ په سټینډرډ فارم کې لیکو. دویم دا سټینډرډ فارم الریډي موږ اول وایو مطلب ax square plus bx plus c دې پام کې چې کوم یي is equal to 0 نو دې ته موږ سټینډرډ فارم ویلی شو. دویم به پکې دا سټیپ وي چې divide both side of the equation by the coefficient of x square if it is other than 1 چې کله موږ سره د x square coefficient د 1 نه علاوه بل کومه انسي نو دوانه سایډ به د equation موږ هغه نمبر باندې ډیوایډ کوو. دریم به داسې کار موږ وکړو چې کوم کانسټنټ طرف دی مطلب c والا چې کوم موږ اول ویلو نو هغه کانسټنټ موږ رایټ سایډ ته شفټ کوو. سټیپ نمبر 4 موږ سره وی step number 4 موږ سره وی square half the coefficient of x and add the square to both sides. د x چې کوم coefficient دی دغه به half موږ والو او بیا به هغه د هغې square والو او دوانه سایډ ته به add کوو. step number 5 کې موږ سره write the left hand side of the equation as a perfect square and simplify the right hand side. بیا به په 5م نمبر step کې موږ د equation left side چې کوم دی هغه به د کمپلیشن سکویر په شکل کې ولیکو او رایټ سایډ به سالو کوو. او لاست سټیپ کې ټیک سکویر روټ اف بوث سایډز اف د اکویشن اینڈ سالو د ریزلټینګ اکویشن ټو فایند د سولوشن اف د اکویشن. په اخرنی سټیپ کې به موږ بیا د دوانه سایډه روټ واخلو او نیکسټ بیا اکویشن سالو کوو. اوس به اکویشن سالو کوو په دې میتھډ باندې. Solve the equation by completing the square 9x square minus xx plus 5 over 9 is equal to 0. نو زموږ سره اولنی سټیپ د سټینډرډ فارم دی نو دا کوېشن موږ سره الریډي سټینډرډ فارم کې دی مطلب سکویر دی اول بیا موږ سره سنګل x دی 1x او بیا موږ سره 5 over 9 کانسټنټ دی. سټیپ نمبر 2 کې به موږ اکویشن په 9 باندې ډیوایډ کوو ځکه چې موږ سره دلته د x سکویر کوېفیشنټ چې دی هغه ادر دین 1 دی که 1 وي نو بیا ضرورت موږ سره نه و نو موږ به دوانه سایډ اکویشن په 1 over 9 1 over 9 کې ضرب ورکو نو 1 over 9 چې کله موږ دې سره ضرب کړو نو د هر یو ټرم سره به بیل موږ ضرب کوو. 9 د سره کټ شول او بیا د x خوا کې چې کوم 6 دی دا موږ په 3 باندې ډیوایډ کړو 2 او بره 2 لاندې 3 دغه شانتې نیکسټ چې موږ وګورو موږ سره 9 ختم شو x سکویر پاتې شو بیا موږ سره -2 over 3 پاتې شو او هلته 5 multiplied by 1 5 او divide by 9 ضرب 9 plus c is equal to 0 multiplied by 1 over 9 0 راځي. سټیپ نمبر 3 کې به موږ داسې کار وکړو چې کوم کانسټنټ طرف دی مطلب 5 over 81 دا به رایټ سایډ ته شفټ کوو. سټیپ نمبر 4 square half the coefficient of x and add the square to both side. دلته به اوس که تاسو خیالي د x کوفیشنټ چې کوم دی هغه موږ سره 2 over 3 دی نو 2 over 3 به هاف موږ څنګه اخلو د 2 over 3 هاف به موږ داسې اخلو چې دا موږ په 2 باندې ډیوایډ کړو نو موږ سره به دا هاف شي. که تاسو خیالي په دې باکس کې موږ ته رایټ سایډ ته ښکاري 2 divided by 3 تقسیم 2 نو دا از equal to this implies that 2 divided by 3 multiplied by 1 over 3 ډیویژن کوم علامت چې دا موږ ضرب ته بدل کړو او نیکسټ موږ سره 2 دی نو 2 موږ بیا الټه ولیکو 1 over 2 بشي
نو دا که تاسو خیال نو 2 د 2 سره کټ کیږي موږ سره 1/3 راغی مطلب د 2/3 هاف چې کوم دی هغه 1/3 دی نو 1/3 مې واغستو بیا مې پر پاسه سکویر واغستو دوانه سایډ ته مې 8 کوم سټپ نمبر 5 کې به داسې کار وکړو چې لیفټ سایډ چې کوم کوېسچن دی موږ سره هغه مطلب د هول سکویر کې ولیکو او رائټ سایډ چې کوم دی هغه وسال کو تاسو خیال کړئ موږ سره ولنې ټرم x دی او سیکنډ ټرم چې کوم دی 1/3 دی نو موږ سره a - b هول سکویر والا فارمولا ده نو ماینس به ځکه لګو چې موږ سره چې کوم د 2ab چې موږ کوم فارمولا کې وایو دینه مخکې موږ سره ماینس دی چې کله ته ماینس موږ به د a - b فارمولا لیکو نو موږ سره x - 1/3 هول سکویر سو او رائټ سایډ چې کله موږ سال کو مطلب 5 - 5 ډیوایډ بای 81 او 1/3 هول سکویر نو دینه موږ سره 4/81 راځي په دې رائټ سایډ باندې مثال کړی دی تاسو ته وګورئ په سټپ نمبر 6 کې بس څه کوو ټیکینګ سکویر روټ آن بوث سایډ د دوانو سایډ به روټ واخلو نو چې کله موږ د دوانو سایډ روټ واخلو نو لیفټ سایډ ته سکویر او انډر روټ به ورسره کټ شي نو موږ سره به x - 1/3 پاتې شي او رائټ سایډ ته 4/81 چې کله موږ روټ واخلو دا موږ سره 2 ډیوایډ بای 9 پلس ماینس پتی مخکې لیکو نیکسټ به بس دا موږ سره 2 پاسیبلیټیز دي دلته مطلب x - 1/3 is equal to plus 2/9 او بل موږ سره دا پاسیبلیټي هم شته چې x - 1/3 is equal to minus 2/9 نو اوله د plus 2/9 د پر سال کو minus 1/3 رائټ سایډ ته شفت شو plus 1/3 شو نیکسټ به دې دوه LCM واخلو نو زموږ سره د x ویلیو شو 5/9 دویم پاسیبلیټي چې کوم دا x - 1/3 is equal to minus 2/9 نو minus 1/3 رائټ سایډ ته شفت شو plus 1/3 شو او بیا د 3 او د 9 مطلب خپل LCM په ذریعہ باندې موږ سال کو او د دې نه موږ سره انسر راغی 1/9 زموږ سره سولوشن سیټ شو 1/9 او 5/9 دریم موږ سره کوادریټک فارمولا ده دا موږ سره کوادریټک فارمولا ده اوس په یو کوېسچن سال کوو x square minus 8x plus 15 is equal to 0 دلته موږ سره د x square نه مخکې چې کوم ویلی وي دا زموږ سره a مطلب د کوفیشنټ اف x square a زموږ سره 1 دی کوفیشنټ اف x زموږ سره -8 دی ته موږ b وایو او کانسټنټ مطلب c چې کوم دی هغه موږ سره 15 دی په دې فارمولا کې به اوس دا ویلیوز پوټ کړو نو زموږ سره د x ویلیو راغله 8 plus minus 4 under root او whole divide by 2 دلته موږ سره بیا 2 پاسیبلیټي جوړیږي مطلب x is equal to 8 plus under the root 4 whole divide by 2 او دویم x is equal to 8 minus 4 under root divide by 2 4 under root نه موږ سره مطلب چې موږ سال کولو دي نه موږ سره 2 جوړیږي نو اورنی نه موږ سره جوړیږي 8 جمع 2 10 divide by 2 5 راغی او دویم نه موږ سره 8 منفي 2 6 divide by 2 3 راغی د x موږ سره دو ویلیوز راغله 3 او دویم 5